واٹس گوئنگ آن پشاور ته ریکویسٹ کوم چې روره دا ویډیو دی لکه په خپل پیج نو چلو ځکه چې دا زمونږ حکومت ته موږ ته په لاره کې کیټریز لګولې دي د تاکال ته سره جوختو ګورې دي یونیورسټي روډ باندې دا کیټریز لګولې دي نو مهربانو کروره چې دا کیټریز موږ ته ډېر ګران پرې وته که دوی خوږه چې ډیپټو لرې سړی راشي نو مهرباني دي وکړي دا کیټریز دې سړک نه وباسي ځکه چې سم دم حالو خو په وخت په ډیپټۍ لتلو اوس زمونږ تقریباً سه دوه گھنٹې وشولې چې په دې رش کې نښتې ولاړې او دغه کیټریز صرف دغه کیټریز وجه ده نور هیڅ هم نشته دی نو روډ د دې خوا نه کولو دی او خوا ته به کیټریز ته بیا په نمبر کې کیږي نو که بالکل چې په آرمی په ناقه ورځي نو مهرباني وکړه وروره دا ویډیو د خپل پیج نو چلو قسم نه جوړې راله پوخ کړه بیا مه درېیم ورځ چې کله نه دا کیټریز لګېدلې دي نو غر کې کولو تبه کولو وسلام.